و اذا مرضت فهو يشفين. دی آیات کی اللہ تعالیٰ فرمائی چی و اذا مرضت کل چیز بیمار شم، خدای پاک توائی چی کل ز بیمار شم نو اے اللہ صحت ورکول والا چی کم دینو هغه ذات ستا دی. نو قدرمنو نن دته یو داسی د هاسپیټل یو وزټ دته کول غواړم چې نومې دی NIH، نیشنل انسټیټیوټ آف هیلتھ. دا کوم ځای کې دی؟ دې کې څه علاج کیږي؟ د دې د علاج پروسیجر پروسیس څه دی؟ قدرمنو NIH په اردو کې دې ته وی قومی اداره صحت. دا د پنډې نه بره په اسلام آباد په چک شهزاد د بنیګالا سره خوا کې دغه هسپتال واقع دی. قدرمنو دغه ویډیو په دغه غرض په دغه نیت جوړوم چې کوم خلکو ته څه قسمه الرجی وي، چیسټ الرجی، سکن الرجی، دغه شان د سترګو الرجی، وټ ایور چې سدي، دا هغه علاج دلته په یو زبردست پروسیجر سره او په یو زبردست پروسیس سره کی. په دې هاسپیټل نوم یو ځل بیا درته وایم، NIH سچویټډ ان اسلام آباد چک شهزاد نیر بنیګالا. اوس د دې د علاج پروسیجر څه دی؟ هغه علاج پروسیجر بلفرس یو بنده ته سکن الرجی دا، سکن څه وخت پس خرابیږي، پاغی دانی راخیږي، یا هغه باندې چې کم دی نو سور کلر چڑھاویږي، یا وٹ ایور چې سی دي. نو هغه بنیان هغه مریضان دلته قومی ادارې صحت ته راشي او خپل علاج شروع کړي. خو اول ولدي ټیسټ کړي، هغه ټیسټ څه شی دی؟ هغه ټیسټ هغه خلکو له کولی شي چې کم د 10 سال نه سیوا او د 60 سال نه کم وي، نو هغه خلکو ته ویکسین پرووایډ کیږي. ادروایز د دې نه کم او د دې نه زیات خلکو ته ویکسین نه پرووایډ کیږي. دا ولې نه پرووایډ کیږي؟ د دې حل لته مهم، د دې وجه ته هم بیانو چې ته به زینه مونږ سره اوس. قدرمنو مونږ خبره کوله د NIH ویکسین د تمام خلکو د ایج لیمیټیشن حواله سره، چې کمو خلکو کم عمر خلکو ته NIH ویکسین پرووایډ کوي. هغه دی د 10 سال نه کم او د 60 سال نه سیوا خلکو ته ویکسین پرووایډ کیږي نه، اور نه والا الرجی ټیسټ کی. دا باقاعدہ دا NIH پہ الرجی سینٹر کی دغه بورڈ لگے دلے رہے دا اس ولی نہ ملاوی گی، ولی نہ پرووائڈ کی. ویکسین چیری دا یو پاور بلسز دے چی دا انسان باڈی چی دا دے کے ڈیر زیاد ویکنیسز را ہوئی، ڈیر زیاد کمزورتیا را ہوئی. آغا کمزورتیا دا 10 سال نہ کم او دا 60 سال نہ سیوا کم میل لے او کم فی میل لے برداشت کول نشی. اوس د دې علاج دورانیه څومره ده؟ ډیوریشن یې څومره دی؟ د دې ډیوریشن د 3 سال نه راوالی د 5 سال پورې، د 3 سال نه راوالی تر 5 سال پورې د NIH چې کوم د ویکسینو د علاج پروسیس دی، نو هغه په دکه دوران کې کیږي. کچرې د یو مریض الرجی هغه ډیر زیاته کمپلیکیټډ وي، نو 15 کالم واخلي او 6 کالم واخلي. خود کچری کمپلیکیټډ نی 70% 80%، نو 3 ایئرس کی انشاء اللہ عزیز
دغه الرجی زر تر زره کور کیږي. قدرمنو کم ملګری چې زمونږ دغه ویډیو ګوري نو دا په دغه نیت په دغه غرض باندې شیر کړي چې زمونږ په چاپیره چل کې غریبانان زمونږ مسلمانان زمونږ پښتانه رونه او که څوک په اردو نه پوهیږي نو پښتانه دی وته دکا ویډیو اردو ته ٹرانسلیٹ کی چې هغې هم دلته وزٹ وکړي راشي او په دغه کار هیر کې برخه واخلي دغه شیر کې او خپلو ملګرو سره شریک کړي. د دې متعلق نور څه جوابات سوالات وي په کمنټ سیکشن کې تاسو زمانہ ضرور تپوس کولی شئ. ما خپل واټسپ هم د خپلې ویډیو لاندې او په ډسکرپشن کې ورکړی دی. قدرمنو خپل ورور سلمان ساغر لا سره د خپل ګران ملګري جواد او د یمان ورکې اجازت چرته چې خاد آباد او بریالي اوسې. په لویو علامه سپارم د الله پامان.